بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. لتفسير بدي مبارك درسنك دل بتوفيق سرا من سورة البقرة لسم نمبر آيات پوري خبر کرده، او پدی آخرنی آیتونو کې د منافقانو په باره کې باس روانو. اوله کې د سورت په اوله کې د مؤمنانو تذکره شوی وه، هغه مؤمنان چې هغه کامیاب دي دنیا او آخرت کې. بیا د هغې نه بعد تذکره د خالص کافرانو شوی وه چې د هغوی څه انجام دی، او بیا تذکره د منافقانو. او موږ دا خبره ذکر کړې وه چې د منافقانو تذکره الله رب العزت په تفصیل سره په دې کوي، ځکه چې د منافق پیژندل ګرانې په نسبت د کافر. نو کافر زر پیژندې کېږي، منافق زر نه پیژندې کېږي، ځکه چې هلته ظاهره کې لباس دغه برابری. دا خبره ذکر شوی وه چې دوی دعوه د ایمان کوي، خو حقیقت کې دا ایمان والا نه دي. وجه د هغې دا ده چې فی قلوبهم مرض، د دوی په زړونو کې بیماری د شک او د منافقت پرته ده، او الله به دوی له دردناک عذاب ورکوي د دوی د دروغو د لاسه. او دا یاده ساتي چې د منافقت بیلډینګ او آبادی هغه ولاړه په دروغو باندې. د دوی هر څه کې دروغ دي، لکه قرآن کې ځای په ځای دا خبره بیان شوې ده، دوی د دروغو قسمونه خوري. بلکې قیامت په ورځ الله وی دوی دې سره دومره عادت دي چې قیامت په ورځ به هم د الله په مخ کې دروغو قسمونه خوري. نو که هغه غټ منافق دی کوم چې کافر دی، هغه هم دروغ وی، او هر چې دغه عملی منافق دی چې په اسلام کې دن یو منافقی، د دم غټ خوی دا دی چې دی دروغ وی. اوس د دې نه بعد الله رب العزت د دوی په باره کې بعض خبرې کوي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. وإذا قيل لهم أو كلت ولا شديتا لا تفسدوا في الأرض فساد مكوي بزمككي قالوا إنما نحن مصلحون. ويدي يقينا من خو إصلاح كون كيو، ألا خبر شيء إنهم هم المفسدون. یقینا دوی خاص هم دوی فساد کوونکي دي، ولیکن لا یشعرون، مگر دوی نه پوهیږي. واذا قیل لهم، کله چې وویل شي دوی ته، وویل شي دوی ته یعنی مؤمنان ورته وی فساد مه کوئ. فساد په ځمکه کې شرک شو، منافقت شو، دروغ دوکې، مسلمانانو ته نقصان رسول، مسلمانان کمزوری کول، مسلمانانو ته شکونه پیدا کول، د الله د دین سره مقابله کول، دا ټول په فساد کې دننه راځي. دلته دا خبره یاده کې ګوره، یو هغه دشمن دی زمونږ چې هغه ښکاره دشمني لکه کافر، د هغه سره جهاد په توره او په ټوپکو هم کیدی شي. هر چې منافق دی نو د ده سره به جهاد هغه په قلم او په ژبه باندې کې، ځکه چې ظاهره کې د بهر نه چې خلک وګوري نو دی د مسلمانانو په ټولګي کې شماري. او کله چې بعضو صحابه کرامو رسول صلی الله علیه وسلم ته ووی چې دا بعض منافقان اجازت موږ لرا که موږ به یې مړه کړو، نو رسول صلی الله علیه وسلم ورته وویل خلک به بیا دا خبرې کوي چې دی خپل ملګري وژني. ته بهر خو خلکو ته دا پته نشته چې دا پکې منافق دی، نو ټول یو شان شماري
نو زکا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا اقدام ونکو چی دا منافقان دا مڑکی کل چی دوی تاویلی چی چی فساد مکہ وی پز مکہ کی قالو وی دوی چی منگ خو اصلاح کون کیو انما نحن مصلحون دا دا دوی دا گومان مطابق چی منگ خو جوڑ جاڑی والی و منگ خو ہر طرف راٹنگ کرے دے منگ خو دا یہود سرم جوڑیو او منگ دا مسلمانان سرم جوڑی او منگ کوشش دا کوو چی دا خلق طول یوکو او تاسو منگ توائی چی فساد مکو انما نحن مصلحون منگ خو اصلاح کون کیو اللہوی خبر شی چی یقینا فساد کون کی دوی دی یعنی دا دا کمزی اصلاح شوا چی یو طرفم غگوا و بلوم غگوا او زکا منافق سلی تزان دیرو خیار کاری او حلانکی دا غٹ قمقل او بدترین انسانی چاگر منافقت کی او حدیث کی رضی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وی پا خلقو کی بدترین انسان آگا دے چاگر ذو الوجہین دو مخل ری یو سر یو شان مخ دا بل شان مخ نو اصل کی فساد والا خدای تا چوگل خور تا گوری نا دے دا کمزی اصلاح کی دے خو فساد جوڑے یو تا دے یو خبر کی بل تا دے بل آگا خبر کی دے تا یو شان خبر کی آگا تا بل شان خبر کی برا دا چی یو سڑے دین نمانی لگا دا خو آگا منافقان دی چی دین نمانی پا دکی دے اصلاح سب پاتی دی او سبحان اللہ زمان پا دے زمانے کی هم حقائق دیر حد پوری بازو خلقو بدل کری دی فساد تا اصلاح ہوئی یو اصلاح تا فساد ہوئی چی کل سوکر پاسی یو نصیحتو کی دے خلقو تا چی راشی دا اللہ دین تا دیسی مکوی داگا مکوی یرو ایده فساد جوڑ کرده ده کیلی طول وران کرده ده او چی سوک حقیقت کی فساد جوڑی مسلمانانو پا ملکونو کی پا علاقو کی پا معاشره کی اغیل نوم ده اصلاح ور کی او اغیل نوم ده ترقی ور کی او اغیل نوم ده روشن خیالی ور کی نو ده سن چی آغا زمانه کی ده گوی سر ده کگی وگی تلی ده قشان تلی نن سمام ده بازو خلکو سرشتی او خصوصاً دا دی آیت پرانا کتا اس دا نصیحتو کچھ دا میڈیا کاغا سوشل میڈیا دا او کاغا بلا میڈیا دا اکثر پا میڈیا کی حقائق بدلی گی دیسی تا تا خبر نو بینی گی سنگ چی دا کاغا ہر جانب تی مزمونگ پختانا لا دمر ترقی ندکڑی دا دی نور و قومونو پا مقابلہ کی دی میڈیا کی او پا تعلیمونو کی دا حقیقت تی اسی پا دروگو خفل زردی شو خوشحالا کولا نو زکا دوی مخیلی چی سورشی دوی مخی نشر کئی بی تحقیقا ننی داوی و پرونی داوی و سباب داوی نو کوشش دا کوئی چی یو خبری تا پا جور نظر سر گوری خا یو سڑی لگیا دی پا میڈیا کی پختان تبا کئی اگوی تا فحاشی را دن نکئی دا گوی اخلاق خرابی نومی والا داور کرده ده چه یعنی زده پختنو خیر خواهیم زده پختنو کلتور مخیط بوزم داغ خلق دی چه کئی فساد او نومی والا ده اصلاح ور کرده ده نو تا خسوچ و تا کوا چه دا مخامق سده چه لگیا ده ده دا قوم پا کم طرف بوزی ده والا کم اصلاح کئی یو سده دا قوم جنکی والا یعزو بالله گردی یو سده پا شیر و شایری کی نشی او پردی زنانه یادی یو سڑی زنا یادی یو سڑی دروغ پا قوم کی نشر کئی یو سڑی دا قوم زوان بے حیا کئی دے دا کمزی اصلاح کئی دا قوم فساد او دا فساد چینه دا که خلق تی اصلاح والا خواغ دے چی قوم تا دا اللہ و دا اللہ دا رسول خبر کئی قوم تا عدب خی قوم تا سڑی توب خی قوم تا دنیاوی تعلیم خی چی دا قوم پی مخ کشی قوم تا آگا کلتور خی چی کم کلتور دا شریعت خلاف نده دا خلق اصلاح کون کی دی زوانانو تا دا تجارت لاری خی زوانانو تا دا مزدوری لاری خی دا زوانانو دا اخلاق و خیال ساتی پیغلو تا دا حیاء او دا سادر درس ورکی پا دیبان دی پوکی دا خلق اصلاح کون کی دی آگا زمانگ اصلاح نکی چی زمانگ زوانانو زمانگ پیغلی تباو و بربادی کرده و نمور دا ورکڑ دا اصلاح کئی نو دا خبر یاد کئی گوره تلک التکوی ما فساد تا فساد وائی او اصلاح تا اصلاح وائی
بل دا فائدل تیاده که دا آغا زمانین والا دا وس پور و قیامت پوری امت که دیس خلق شتی چی آغا دا دیندار و خلق و دی خبر و تا و دعوت تا فساد وی لکه سنگ چی منافقان و پا آغا زمانه کی زان تا اصلاح کون که ویلی صحابه کرام و تبی قمقلان و ریادو بالله وی دا خو قمقل دی سادگان دی بس یو طرف پیرا ٹین کرده دی اصلاح والا جوڑ جاڑی والا خو من گئی و دا خبر پا آغا ٹین کی مشوی قالو انما نحن مصلحون بلا فائده یاده که دلت یو سڑه خبره کی رشتینه ده که دروغ جنده او آیا اصلاح دیتاوی دا کم کار چی ده که فساد دیتاوی دا کم چی ده که دا دیتا پارا با وحی تا واپس که قرآن و حدیث تا با واپس که چی تا معلومه که چی اصلاح ستاوی دیس خو منافقانم دعوه دا که ولی چی منگی اصلاح که خدا گوی دا اصلاح اصلاح نو زکی چی وحی کی دا گیتا اصلاح کنه دا ویلشی دوی چی کمکار کو عین دا کار دا سده دا دا فساد تی بل دا خبر یاد کئی گورا مؤمنانو پوری ٹوگی کول او مؤمنان سپک گنل دا دا آغا وخنا دا وس پوری او پراناون وخی دا منافقانو یو غٹا نخدا چی دوی دیندار و خلکو تا پسپک نظر گوری او زان تا خیار وی او زان تا اصلاح والا وی اللاوی ولیکن لا يشعرون اصل کی فساد کون کیوں دوی دی خودوی نپوئی گی دلتا بلا فائدہ یادا کر بد عمل نرے بد عمل دا دا انسان بصیرت لون کی او دا دا عقل کار پری تھی نو حق و تا باطل کاری و باطل و تا حق کاری ذکر اللہ دلتا ہوئی گو ردوی پا دی خبرو پوئی گی نا یعنی دا دن او زرد کمک رشتی بلچی فساد تا اصلاح ہوئی خو آلت دی گناونو او دی بیدینی او دی کفر ولا دا زررون کرده دی عقل ولا رون کرده دی غوگونه ولا بند کرده دی سترگی ولا بندی کرده دی داگه دلا سدوی پا دی نپویی کی نو چه کلتی او کس ویده که نه او نپویی گی پا حقائقو بانده نو شکر دا اللہ و باسا زکه چه اللہ رب العزت ستا زرر نده رون کرده ستا پا زرر مهر نده و حله ستا زره نده غافل کرده زکر پی تا پوش و اغا پی نپویه که اولا چه سر ظلم نکه پرون منگ دا خبر زکر کرده چه دا کار اصل که دا دوی دا عمل دلاس دوی سر شده ده و اذا قیل لهم آمینو او کل چه ویلش دوی تا ایمان روڑی کما آمن الناس لکا سرنگ چی ایمان را وڑے دے خلکو قالو ویدوی انؤمنو کما آمن السفہا آیا منگ ایمان را وڑو لکا سرنگ چی ایمان را وڑے دے قمقلانو علا خبر شی انہم هم السفہا یقیناً دوی خاص هم دوی قمقلان دی ولیکن لا يعلمون مگر دوی نپویگی چی کل و تویلش ایمان روڑی نو دی ایمان داو خواگوی کئی سنگ و توی ایمان روڑی رشتی نی ایمان روڑی او پریده دا منافقت او دیس ایمان روڑی لگا سنگ چی خلکو روڑی خلکو نمورد سوک دی صحابه کرام دیس که دیر ناشنا فائده دا اگه دا چی کلا نا کلا تا چی چال دعوت ورکے نو آگا تا آگا خلق ذکر کولی شی چا چی دعوت قبول کرده دی چی بدکیم جذبر آشی پوشوی کن لکه دوی توی دی خلقو پشان ایمان رو خلقو راوڑی تاسو براوڑی لکه تیو سلی تا دعوت ورکے یارا دیر خلق درس لرازی تم رازه کرن دام دا دعوتی و طریقه دا چی دکی جذبه رو چی تهی چی را دیر خلق رازی راش زبم رازم نو دکی زکی دوی تووی چی ایمان دیسی روڑی لگه سمجی صحابه کرام روڑی دوی سوی دی خبیسانو وی خواست دا قمقلانو بشان ایمان روڑو صحابه کرامو تا قمقلانو ولو تا قمقلانو زکی چی اگو خو رشتین خلقو اگوی خود دو مخنه پیجن تو او نن سبا هم دا عملی منافقان ندی پا دی امت که چی اسلام پا دایره که دن ندی دوی رشتی نی سلی تا قمقل وی وسو تم قمقل وی
مړه دې نه پوهېږي، هغه خو چې کینی وي چې په زړه کې صحیح هغه شروع کړي. ګوره هغه رښتینی ته کم عقل وي او ځان ورته هوښیار ښکاري، ځکه چې دوکه باز دی، چغلخور دی، دوه مخی دی، نو کم عقل خو دا دی. نو هغوی صحابه کرامو ته کم عقلان ویلو او د دوی وروڼه په هر زمانه کې موجود دي چې هغوی صحابه کرامو پسې بدې ردي وایي، صحابه کرامو ته سپک ګوري. نو دا شروعات د هغه وخت نه شوي دي او د اوسه پورې په هر دور کې د دوی وروڼه هغه شتي چې صحابه کرامو ته یې په زړونو کې پرته ده، والعیاذ بالله. الله وي خبر شي کم عقلان خو دا دي، ولكن لا يعلمون، مگر دوی نه پوهېږي. که ستاسو خیالي ګوره مخکې ووي لا يشعرون، دوی نه محسوسوي، شعور نه لري. دلته وي ولكن لا يعلمون، دوی نه پوهېږي. خیال م دی که نه دی؟ څه فرق د دې دوو کې؟ دې کې یو باریک فرق دی چې کله پکې سړی سوچ کړي هغه دا. مخکې ووي چې کله دوی ته ویلی شي چې فساد مه کوئ، نو دوی وي موږ اصلاح کوو. الله وي فساد خو اصل کې دوی کوي، اصلاح کوونکي خو نه دي، خو دوی شعور نه لري. وجه دا ده چې دا فساد حسي خبر ده. حسي څه مطلب دی؟ محسوسیږي، یعنی فساد محسوسیږي، یره دا سړی فساد کوي، نور هم محسوسوي، دوی پخپله هم محسوسوي. نو ځکه دلته ولیکن لا یشعرون، دوی شعور نه لري. هر چې کم عقلتوب دی، کم عقلتوب، نو دا سړی ته نه محسوسیږي الا دا چې دی بعض نښې د خپلو کارونو ویني، نو وروسته ورته پته ولګي چې زه کم عقل یم، خو پهغه ټیم ورته پته نه لګي. نو ځکه دلته وي دوی نه پوهېږي، دا نه محسوسیږي کم عقلتوب. کم عقل ځان ته کم عقل وایي، خپل کم عقلتوب نه محسوسوي. هر چې فساد کول دي نو هغه محسوسوي. لکه اوس ګوره منافق د ده خواله ورځي یو شان خبره کوي، د ده خواله ورځي بل شان خبره کوي، ښه ورته پته ده چې زه ورانه جوړوم، دا خبره محسوسوي. نو ځکه الله ولكن لا يشعرون، دوی شعور نه لري. کم عقلان دي او صحابه کرامو ته کم عقلان وي والعياذ بالله، او خپل کم عقلتوب ورته نه ښکاري. نو ځکه الله ولكن لا يعلمون، اصل کې کم عقلان خو دوی دي. او ګوره دا بېدیني سړی دي څېړونکي که نه، چې خپله ګمراهي ورته بیا نه ښکاري، خپل کم عقلتوب ورته نه ښکاري، خپل فساد ورته نه ښکاري. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا، أو كلت يوزي شداغ كسانو سرچ إيمان راولي دي، قالوا نويدي آمنا من هم إيمان راولي دي، وإذا خلوا إلى شياطينهم، أو كلت جدا شيخ فلو شيطانانو سرا، قالوا ويدي إنا معكم يقينا من خستاس سريو إنما نحن مستهزئون يقينا من طوغ كون كيو من مؤمنانو پر طوغ كولي. ها ادينا مخي جديد مبارك خبروكو يودا خبر يادكا دزان صفت كول داد مؤمن شان ندي، ځکه چې دلته منافقان لګیا دي خپله تزکیه کوي، وایي ښه ایمان راوړو د کم عقلانو په شان، نو ځان ورته څه ښکاري؟ هوښیار ورته ښکاري. مؤمن د ځان صفتونه نه کوي. په دې باندې ما پرون کابل اوس خبره وکړه، د ځانونو تزکیې به نه کوي، ښه همیشه به ځان ته د عیب نسبت کوي. او ما تاسو ته ډېره مخکې دا خبره ذکر کړې وه، بعضو سلفو دا نصیحت کړی دی، وی چې د ځان نه مشر ویني نو غوره ګڼه، او دا وایي زمانې نیکیانې ډېرې کړي دي، او چې د ځان نه کشر ویني نو غوره ګڼه، وایي زمانې ګناهونه لږ کړي دي. خو ځان کمزوری ګڼه، او چې کله دې ځان کمزوری ګڼو نو بیا به کوشش کوي چې د خپل ځان اصلاح وکړي، او چې کله دې ځان ته په اوچت نظر کتو که نه، نو بیا به ته د ځان اصلاح هغه نه کوې، ځکه چې هلته ته ځان پوره ګڼې، هلته ته ځان هوښیار ګڼې. ښه وی کله چې دوی یو ځای شي د مؤمنانو سره، نو وی موږ ایمان راوړی. چې کله د خپلو شیطانانو سره، شیطانانو نه مراد ملګري مشران، که هغه یهودو کې دي، بعض مفسرین وایي یهودیان، ځکه چې دوی ته به ډېر چلونه یهودیانو کوو، که هغه یهودیان دي او که هغه مشرکانو کې د دوی مشران دي، الغرض شیطانان دي.
د دوی ملګری چې کله به د هغوی سره یوځای شو وی نه یقینا موږ ستاسو ملګری یو. ښه نو هلته هم څه کول هلته خو موږ ټوکې کولې. دې فرق ته ګوري دا ډېر باریک فرق ته دی آیت کې چې سوچ وکړي د دوی دا ملاقات د مؤمنانو سره داسې نه دی څنګه چې د خپلو شیطانانو سره دی. هغه دې الفاظو نه پته لګي وإذا لقوا الذين آمنوا وكل جدوي ملاوش دا ملاوش معنى سرسري ملاوي دلي بازار كي مخيلة ورلو جمعات كي مخيلة ورلو كو مخيلة ورلو بيدي وإذا خلو إلى شيطان وكل جدوي جداش يخبلو شيطانا وصر يعني أغوي بس بدي مقصد تلي دي دا أغوي سر ملاقات بلشانو دا مؤمنان سر ملاقات بلشانو دلتا سرسري خبروا مخې له ورغې بازار کې یاره موږ هم ستاسو ملګري یو جومات کې مخې له ورغلو موږ هم ستاسو ملګري یو نه د هغوی خوای له باقاعده ځي هغوی ته وضاحت کوي چې ګوره موږ ستاسو ملګري یو. فرق دی ملاقاتونو کې که نه فرق دی. ښه بل دا چې هغوی ته دا خبره ډېر په یقین سره کوي. دلته وي قالو آمنا موږ ایمان راوړی دی او هغوی ته څه وي انا معکم دا ان په عربي کې تاکید د پر راځي موږ ګوره یقینا ستاسو ملګري یو دې کې شک نشته. ښه نو هلته هم څه کول انما نحن مستهزئون موږ څه کول هلته ټوغې هم کولې تلون رنګ بدلول را بدلول علما وي بضاعه النفاق دا د منافق سړي ګډ سامان دی رنګ څنګه بدلوي ګوره هلته هم ناستې خو ما ټوغې کولې ظاهره کې خو نه راښکار کوي زه ټوکې کو بله فایده دا یاده کوي هر زمانه کې د منافقانو یو ټولګی شتي مشران شتي لکه څنګه چې دوی مشران دي دوی ورته واپس کیږي او هغوی یې مرسته کوي دا په هر زمانه کې شتي او په هر ځای کې شتي. الله یستهزئ بهم الله ټوکې کوي دوی پورې ويمدهم في طغيانهم يعمهون او زياتي دوی لره په سرکشي د دوی کی چې ګډوډ بیا حیران بی. الله اکبر څومره غیرتی ذات ته ګوره دوی ورلوې موږ ټوغي کول مؤمنانو پورې الله د مؤمنانو لپاره دومره غیرت کوي الله وایي زه به ټوغي وکړم دوی پورې چېرته تا په الله دومره غیرت کړی د الله لپاره دې داسې جذبه شتي دلیل دی په دې باندې چې الله ملګری د مؤمنانو دی. الله ولي الذين آمنوا الله دوست د مؤمنانو دی او د دوی نه دوستي نه معبود اکم معبودانو ته چې پراته دي هغه باطل معبودان دي هغه حق معبود ته هم پاتې شوی دی نو نه دوستي دنیا کې او نه آخرت کې. سړی دنیا کې خو دوستان شتي نه زه هغه دوست ویم چې د هغه په لاس کې کامیابي د دنیا او د آخرت وي. الله به ټوغې کوي دوی پورې دا د الله صفت دی او څنګه چې الله ویلي زموږ په ایمان دی خو د الله ټوغې ګوره داسې ټوغې نه وي څنګه چې زموږ دا ټوغې دي. مخلوق ټوغې بل شیان دي. ښه نو یو سړی چې څنګه الله ټوغه کوي دې ته وایي على وجه المقابله. على وجه المقابله یعنی ته داسې نشې ویلی چې الله ټوغې کوونکی دی یاره دا د الله همیشه صفت دی. نه الله ټوغې کوي چې څوک پورې ټوغې کوي نو د هغه په مقابل کې ورسره الله قشان کار کوي لکه بل ځای کې الله وایي یخادعون الله وهو خادعهم دوی الله له دوکه ورکوي الله دوی له دوکه ورکوي. په بل ځای کې الله وایي فيسخرون منهم سخر الله منهم دوی مؤمنانو پوری خاندي الله دوی پوری خاندي نو داغه صفات تي على وجه المقابله دي يعني د دوی د کار په بدل کې وسره الله قشان کار کړی دي او د الله ټوغي هغه د سني سنگ چې زمونږ دي چې هغه د کی دروغ دي او کی ظلم دي او کی څنګهول دي نه لکه سنگ ټوغه دوی پوری کې لکه دوی دنیا کې د ایمان دعوه وکړه ظاهره کې شمار د څه سره شو مؤمنانو سره شو آخرت کې به الله رب العزت دوی د مؤمنانو نه جدا کړي خصوصا چې کله پولې سیرات باندې تیریږي او چې کله الله ته د سجدې لګولو ځای راشي د قیامت په ورځ هلته به الله وشرمایي. دا ټوغه وکړه الله دوی پورې دوی ظاهره کې خوشحاله یي چې یاره موږ خو کامیاب شو دنیا کې موږ خپله وکړه آخرت کې موږ خپل مقصد کې کامیاب شو نه او داسې په دې نور هم ډېر مثالونه شته. نو دا استهزاء چې دوی پورې کمه کیږي
داد دوی دا استهزاء پا بدل کی کی الله يستهزئ به بلا خبر دا یاد کی دا الله بلا سزا دوی لر دادا ويمدهم او پریدی دوی یعنی دوی لر مهرت ورکی چی دوی پا دی سرکشی کی خور ننوزی او دمر ور ننوزی چی یعمهون دوی با بدحالی گرد ورد بای همیشه با پشک کی دا مرگ پوری المنافق سلی سجوانت لكن سنت القرآن كبرش يحسبون كل صيحة عليهم الله هر وقت دو يريجي تيرا دا يتون جرار دا كزهون بباركيت خدل تيريجي تي مؤمنان وتوون شرميو تيرا تزمون حقيقة كارنش التدي بل تربنا يريجي دا مرقى بوري دا دو جوان دا زلت او دا رسوائي او دا شك او دا منافقات تي دا اللار بوري زت يو سزادا دا گورا دا دير خطرناك سزاد تي اغا دا انسان لمهلت ورکی او دی بودی گناہ کی پریتی او کلی کمکل سڑے دا محسوس کی چیر ز ډیر خسړے ما او دا گناونه چیز کوم دا به گناونه نه نو پدی بل نه ناراض کی زک ما نرانیس نو خيار وس ګره چې کده کله دل الله هر صدر کول سره د دې چې تینا فرمانیانی کولی نو بی انتها یریګه ګره ځکه چې د الله د رانیو یو طریقه دا ده چې انسان پریږدي ازادي کي او چې څه غواړي هغه وله ورکوي سره د دې چې انسان د الله سره دښمني کوي او بیې راونیسي خو دسې راونیسي که نه چې بیره ده د خلاصي لار نه وي نو ډېر یریږئ د الله نه ډېر یریږئ چېرته د الله په دې پرده باندې را په موږ چې راچولې ده په دې دوکه کېږئ مه ما دې ته ګورئ چې یاره زه خو چې را ګناهونه کوم دا به چې وړې خبرې ځکه الله ما نه رانیسي کیدی شي الله دې راونیسي خو څه وخت بعد به دې راونیسي نو یریږئ په دې حالاتو باندې الله ربالعزت دې موږ د عذابونو نه وساتي او الله دې زموږ نه دنیا و آخرت کې پردې نه اوچتوي أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى داغ كسان دي تياغستي دا قمراهي پبدل دا هدايتك فما ربحت تجارتو بس گتا ونکر تجارت دا دوي وما كانوا مهتدين او ندی دوی لار مندن کی گورا اللہ رب العزت خوچا سر ظلم نکی گیا نا دا سچی دوی تا ملاوی گی دا دوی دا عمال و بدلا دا ولی چلی سکڑے دے اشتراو الضلالت بالہدا گمراہی اگست دا تو بدلا دا ہدایت کی نو سوال دا رازی چی دوی سر ہدایت وہ کمزی کی چی دوی لا خرس کرده دو گمراهی آگسته هدایت نمورا دلتا اوله که خود دوی ایمان را وڑه ده کن نا اوله که دوی ایمان سنگ را وڑه ده یا خود صرف پا جبه را وڑه ده یا خود صرف پا جبه ایمان را وڑه ده خوبی هم هدایت خوب کن اگر که سرسریو یا باز پا که دیسی و پا دی منافقانو که چه خصی ایمان را وڑه پاوله که خصی ایمان را وڑه خوبی پری خوده ده نو دا مطلب دے چی دوی اغستی دے گمراہی پا بدل دے ہدایت کی اولا کی خود سن سے ہدایت ملاو شئے ہو کنا یا دے ہدایت نمانا لار خکارے کی دل دی لار خودی تخکارے شئے دے کنا کنا تخکارے شئے دے پیغمبری لی دلے قرآن اوری دلے دے مومنان و سرناس پاس تی او پس زونو کی خمانی چی دوی دا خبری رشتی نی دی گنی بیا دوی ولی یریگی چیر دا آیتون زمان پا بارک نی بے دوی ولی یہ ریگی چھتا مومنان زمانگ نا خبر نشی لار خوی لی دلی دکھنا خود دوی آغا لار قبول نکڑا او داگی پا بدل کسی چلو کو گمراہی واغست اللہ وی دوی تجارت گٹا ہو نکڑا مومنان و مسلمانوں تا دا نصیحت تا چرت دا دینداری پا بدل کی بیدینی وانکھ لگورے او چرت دا حلال و پا بدل کی حرام وانکھ او چرت دا عبادت پا مقابلہ کی نافرمانی وانا اخلے گو رہے دا آگا تجارت تا چی دی کہ ضرب برابر فائدہ نیشتی طول تاوان او تاوان تی او دیر دی سیشتی پا دی مسلمانانو کی چی دین خرس کردے دا و بی دینی آگستے دا دین خرس کردے دنیا دا پارا دین خرس کردے پیسو دا پارا دین خرس کردے دا مزدوری دا پارا
دینی خرس کړی د بچو د پاره دینی خرس کړی د خزی د پاره مور پلار د پاره کام د پاره ټول پتاوان کی در الله خبره زما خبره نه چې چا هم گمراهی واغسته په بدل د هدایت کی د سړی تاوان او سراسر تاوان کړی و ما كانوا مهتدين او ندی دوی لار مندون کی د دې د لاسه چې دوی گمراهی واغسته الله خو سره ظلم نه دی کړی نو دوی چې اوس لار نه مومي نو دا د دوی خپل اختیار و او موږ دا خبره ذکر کړې وه چې انسان لم الله اختیار ورکړی دی هغه د الله د اختیار او د مشیت لاندې دی الله ورته دوه لارې ښوولي دي لار د جنت لار د جهنم چې دی کومه خوښوي الله په چا زور زبردستي نه کوي اوس د دې نه بعد الله مثالونه بیانوي دوه مثالونه الله ربالعزت بیانوي یو د اور مثال دی او بل د اوبو مثال دی زموږ د پوه کولو لپاره او مثال د څه دپاره بیانیږي علماوی ضرب الامثال المحسوسات للامور المعقولات څه مطلب دی یو خبره معقوله ده یعنی ته اوري عقل استعمالی خو محسوسه یې نه هغه خبره دا مثال چې ته بیان کړي نو ته هغه معقوله خبره محسوس ته راواړې لکه اوس الله موږ د منافقانو په دې حقیقت پوه کول غواړي نو دا خو معقوله خبره ده نو د هغې دپاره مثالونه بیانوي چې هغه سړی محسوسوي نو دا دې دپاره کوي چې تا پې پوه کړي او دا د الله ربالعزت محبت ته د دې مخلوق سره چې هغه د دوی د وضاحت دپاره مثالونه بیانوي او د مثال سره خبره واضحه کیږي رسول صلی الله علیه وسلم هم ډېرو ځایونو کې ملګرو ته مثالونه بیان کړي دي او دی امت ته حدیثونو کې او دا بیا د هر فصیح او بلیغ انسان طریقه ده چې کله دی څوک پوه کوي په یو خبره باندې که نه او خبره معقوله یي کیدی چې څوک پرې زر پوه نه شي نو د هغې دپاره به یې سړی مثال بیان کړي داسې مثال چې هغه محسوسیږي نو سړی به خبره باندې پوه شي او الله ربالعزت مثالونه بیان کړي دي قرآن کې ځای په ځای او الله ته ضرورت نشتی ضرورت اصل کې موږ ته دی نو دا مثالونه یې چا دپاره بیان کړي دی زموږ دپاره بیان کړي چې موږ په دې قرآن باندې پوه شو او چې بیا بهیې موږ پوه نه شو نو دا به زموږ لویه بدبختي لویه بدبختي به یي چې موږ په قرآن باندې پوه نه شو او تعجب او ټول تعجب هله وکړي چې د دین په لباس او په جامه کې څوک لګیږي خلک د قرآن نه منع کوي وي عوام هغوی دې د قرآن په مجالسو کې نه کینی هغوی دې د تفسیر او د ترجمې په مجالسو کې نه کین دا د علماو خبرې دي کې به عوام ګوتې نه وي بعض وی د دې مثال د غټې غوښې دی او غټه غوښه د ماشوم په خېټه دړ لولي د دې سره په خېټه باندې دړ لازي دا د کوم ځای دینداري شو او کوم دین شو اصل کې حقیقت دا دی چې کله قرآن او حدیث ته کېناستې که نه نو ټول حقایق به راته الله راښکاره کړي نو دروغجن به مو پیژني رښتینی به مو پیژني نو دا خلک یریږي چې زموږ حقیقت به راښکاره شي او زموږ دا ډکوسلی به خلکو ته راښکاره شي ځکه خلکو ته وایي مه کینئ موږ نه شو الحمدلله زموږ پنځمه شپږمه ورځ ده کومه خبره داسې وه چې هغې بالکل تاسو پوه نه شوئ او کومه خبره داسې وه چې زموږ په خېټه درلاوستو موږ خو الحمدلله خوند یلو موږ بې پوهیږو او زه حتی له اوسه کوشش کوم چې یو یو ټکی تاسو ته واضحه بیان کړم او دا راته مهم په منځ کې راته دا رایاده کړم چې بغیر د علماو نه دا کار نشي کېدی کینې یو تفسیر پیدا کړه ته ځان له کښېنه ځه یو سړی دې زه له چیلنج ورکوم دې دې تفسیر وګوري دوه میاشتې او زه به دلته دې ملګرو ته داسې بیان کړم او بیا دې د رمضان په آخرنۍ ورځ راشي او دلته موږ سره دې کښېني نو بیا به پته ولګي چې دلته دا ناس ښه پوهه دي که دغه تفسیر چې کور کې کتلی دی ښه پوهه دی نو قرآن سره تعلق دا خو امت مخکې بوسي او چې له دې نه دې امت بند کړو او د حدیثونو نه دې بند کړو نو امت سره پاتې څه شو نو الله ربالعزت دا مثالونه بیان کړي هم دې دپاره دي چې موږ پې څه شو موږ پې پوهه شو مثلهم كمثل الذي استوقد نارا مثال د دې منافقانو په شان د حال د هغه چا دی چې بل کړی یې اور
فلما أضاءت ما حوله بس هر کله چې رنا رنا کړل دغه اور ګیر چاپیره شیزونه د دنه ذهب الله بنورهم نبوت لالا رنا د دوی وتركهم في ظلمات لا يبصرون او پریښو دوی دوی په تیاره کې چې هیڅ نه ویني یا پتیارو کی چیز نینی دا مثال دا اور دا کده اوبو دے ایرادی بدلی ٹکی بکوری ہوئی دا اوبو دلتا دا اوبو تسکی رکم دیکی دا مثال دا اور دا کده اوبو دے دا اور دے دیتا ولکی مثل ناری اگا مثال چی دا اور دے حال د دې منافقانو په شان د حال د هغه چا د استوقد نار اور لګولی دی فلما اضاءت ما حوله نو هر کله چې دې اور رڼا کړل هغه څه چې د اور نه ګیر چاپیره یا د دې کس سره خوا کې ذهب الله بنورهم الله بوت له رڼا د دوی وترکهم او پریښو دوی دوی فی ظلمات په تیارو کې لا یبصرون چې دوی هیڅ نه ویني اوس دا خو ترجمه شوه لفظي په دې باندې پوهېدو لپاره به لازم بیا علماو ته واپس کېږي او ځکه دا لفظي ترجمې الحمدلله زموږ په ملکونو کې ډېرې کېږي تقریبا هر جومات کې کېږي خو د دې دومره فایده نه وي چې څو پورې ورسره تفسیر نه وي یعنې لفظي ترجمه دا خو به سړي ته یاد دی خو بیا په دې مثال باندې ما پوه که اوس یې څه مطلب دی لپاره لازم تفسیر پکار دی ښه حاصل د دې مثال واوره حاصل یو سړی دی اور یې ولګو او هغه اور فایده م ورکړه څه فایده یې ورکړه رڼا یې کړو هغه څه چې خوشا کې وو منافقانو په اوله کې اسلام قبول کو په دوو طریقو سره یا خو د زړه نه یې قبول کو او بیا یې پرېښودو یا یې صرف په خوله باندې قبول کو ظاهره کې خو مسلمانانو کې شمار شو کنه نو رڼا ورته میلاو شوه رڼا څه وه مسلمانانو کې شمار شو وینه په حفاظت شوه وجلی کېږي به نه غنیمتونو کې ورته هم برخه میلاوي رڼا ورته میلاو شو خو ګوره دا دینداري نه ده د دې داسې مثال دی که نه لکه چې ته اور ولګې او په لرګي پسې چې لرګی نه ږدي دا اور مري او دا ختمی نو ته به په دینداری پسې دینداری کوې نو دینداری به دې برقرار پاتې یعنی چې ته جذبه شې په میاشت کې یو ورځ او زما د دینداری لیول به حقه شانی دا چې زر کاله د یو سړي عمر شي او ما ته دا تقریر کوي که نه سهر ماښام بیا ولم نه منم چې سړی دې کله نه کله دینداری کوي او د ده دینداری لیول دی زه دا نه یم چې لیول کې ترقی راځي لیول دی برقراری دا زنه مانا ته به په دینداری پسې دینداری کې په دینداری پسې به دینداری کې نو مرګ پورې به خبره ورسي منافقانو خو صرف په اوله کې اور لګولی دی په لرګي پسې خو یې لرګی نه دی ښودی څه پسې ښودی دی بیا نه هغو خو صرف دا وویل لکه څنګه چې یو څو آیتونه مخکې تیر شو آمنا موږ ایمان راوړی دی من الله منو من خیرت منو من دا پیغمبر منو دا خدا کو دا خلی خبری دی ورسته پسی سکلی ندی نه عبادات بدنیشتی نه مالیشتی نه جهادونشتی نه د اسلام د پاره سختی او قربانیانشتی هیسوم نشتی الله تی غرنا بیا واغست او دوی پا تیرو کی پری خودو اقشان گڑ وط چه حق و تنخ کهری دیزی که گورا دا خبره یاد که او دا ډیره ناشنا فایده ده او دیسی فایده ده چې د یادولو حق داره ده د ټولو نه لویه سزا داده او لوی عذاب داده چې الله رب العزت د هدایت نه بعد تا نه توفیق ولی او گمراه دي کی ګوره دوی ته رڼا میلاو شوې ده ګوره
د رڼا نه بعد الله رب العزت دوی په تیارو کې پاتې کړي دي. یو سړی د سر نه د اخره پورې په تیارو کې دی، صحیح ده، هم په یو غټ عذاب کې دی، خو یو سړی رڼا ولید او بیا تیارو ته راوپس کېږي، دا لوی عذاب دی. پرون یې مونځ کو، نن یې پرېښودو، یو وړه خبره. پرون یې ږیره پرېښودو، نن یې صفا لرې کړې ده. ما یو وخت یو ویډیو لیدلو، پرې تاسو ته مې کیسه خبر هم کړې وه، د عربو کې دوه درې هلکانو هغوی به دا دینی مقاطع جوړول او دا کلیپونه به یې جوړول، نصیحتونه به یې کول. بیا چا د هغوی هغه زوړ حال هم یو ځای کړی دی یو ویډیو کې، بیا هغه نوی هم. ما چې د هغوی هغه ویډیوګانې ولیدې، نصیحت مولیان نه وو، لکه موږ خو هر سورګیري ته شاګول وایو، لکه داسې دیندار هلکانو نو شوق یو دا و چې د خلکو ته دین بیانې او نصیحت ورته کوي، نور چې درسونه مرسونه یې نه وو، خو کلیپونه به یې جوړول. او بیا د هغوی اخرنی حال، نو دغه درې واڼه کمی چې دوی را جمع کړي، دا یو ځای نه دي خو هغوی را جمع کړي دي، چا چې دا ویډیو جوړه کړې، درې واڼو ږیره لرې کړې ده او سندرې د کلیپ سره لګېدلې دي او لګیا به یو په کې سګرټس کې په ویډیو کې ناست دی او څوک څه کبل څه کبل څه کوي. یاره دومره وېرېدم، دومره زما دې پاک رب قسم د کم رب په لاس کې چې زما سا ده، چې ما له پاکه شپه خوب نه راتو، سوچ مې دا و د هغوی سره مې سوچ نه و، سوچ مې د ځان سره و چې زمونږ آخره خاتمه به څنګه یې ګورئ. ځکه زه بار بار خلکو ته داویم چې د فی الحال خبره ما سره مه کوه، چې ته فی الحال د تفسیر په دوره کې ناسي، د پرېږده دا خبره سیټ ته کړه، ما ته ده ووایه چې د مور په وخت کې به څنګه یې، دا خبره ما ته وکړه او دا ته ما ته نشي کولی او نه زه د خپل ځان کولی شم. نو طریقه بیا دا ده چې مونږ د دینداري مضبوطه راونیسو، ویریږو هر وخت، چې داسې نه د رڼا نه بعد را باندې الله تیاره راولي. یاره پرون وی د تفسیر درس کې ناست و، نن خو هغه سړی د ګناهونو په مجلس کې ناست دی. پرون د علماو سره کېناستو پاسېدو، نن د ډمانو سره کېني پاسي. پرون یې د الله په لار کې مال لګو، نن د الله د دین په مقابله کې مال لګی، نن د الله په دشمنی کې مال لګی. څومره لوی بدبختي ده، څومره لوی عذاب ده. یو عالم تیر شوی دی عربو کې، هغه د توحید په عقیده کتابونه لیکلي دي او بعض کتابونه ما مطالعه کړي دي، او ډیر لري وخت کې نه و، نږدې وخت کې و، ډیر نږدې هم نه و، نه ډیر لرې دی. او د مرګ ته نږدې بیا مرتد شوی و، او بیا هغه څه چې لیکلي و د الله د توحید په باره کې په هغې باندې ردونه کړي و. سړی کتاب ولیکي، یعنی موږ خو دې ته غری یو چې موږ څلور وخته پنځه وخته مونځ کوو ټکتا، زه به بېدینه کېږم وایي، زما دې ګیرې ته وګوره او زما دې دین ته وګوره، زه به بېدینه کېږم. غصه شي غصه و رب الکعبه. او دې بعضو کشرانو ته چې نصیحت وکړي، کنه چې لږه دینداري کولې چلې، زما دینداري لسی چلې. دلته زړه ته د یو سړي کیسه کوم، ما هغه کتابونه لیکلي دي، او بیا په آخري وخت کې مرتد شوی دی، بیا یې د الله خلاف کتابونه لیکلي دي، بیا یې د دین په مقابله کې کتابونه لیکلي. نو یریږي په ځان باندې، دا خبره معمولی مه ګڼې. ښه، ذهب الله بنورهم، الله بوت له رڼا ده هغوی، نو داسې نه چې الله د رڼا والي او الله رڼا د چا نه اسې نه لي، خو چې کله د سړي په زړه کې صحیح الله ته رڼا والي، دا زړه بیا نور لایق نه وي چې دا رڼا یې ده سره پاتې شي. بله، دا خبره یاده کوي فایده د ایمان یو رڼا ده، دا د منافق په زړه باندې ما سر کوي. کوم ځای کې دا خبره؟ بارك الله فيك. دی ور رڼا کړل هغه څه چې ګیر چاپېره وو، یعنی د ایمان دی نور ګوره په اوله کې د دوی په زړونو اثر کړی دی. د ایمان دیسې خوند دی، د منافق هم څه کوي، خو دومره دی چې هغه پسې وروسته بیا څه کړي نه دي، نو خوند الله بیا واغستو. د دینداري د نور دی رڼا ده،
من سورة الأنعام كنا ذكر كولا اللو يسرى مرل فاحييناه من رجوان ديك وجعلنا له نورا ومن قول رنا ورك دي دين كي ورب الكعبة خن دي خن دير ناشنا خن بكيت زلت من ناس يمكن هذا تفسير بينه ول زلت أخبلا خبروكم أخبلا أو زوج دا الله كم زور بندم خو دا بس خبري خلق دي دا باركي چي دا مخامخ خلق شوق بيداش يعني نن چيز دا درس ختم كم كنا زما دي انتظار جي سباب كره درس تا ٹيم راسي دوم رز دي تا خوش حالي گم چرا بيا بد الله كتاب ويولا پا الله بهم من دا ورز را وست دي كي خوني پا دي ايمان يو خائسته لکه سورة الحجرات کې برایشي الله وی دا ایمان ما خیسته کړی دی د مؤمنانو په زړونو کې نو د ایمان یو نور دی تر دې چې د منافق زړه باندې هم دغه نور ولګي ښه بله فایده د یو انسان لویه بدبختي دا ده چې دی د الله په عذاب کې راګیري او دې دغه عذاب نه محسوسوي موږ ویلو په ولګي چې موږ به سوچ او فکر دې پرې ډېر کوو او طریقه د تفسیر بدله ده نو هره خبره کې سوچ کوئ ما سره یو ځئ چې یو سړی د الله په عذاب کې راګیري او محسوسوي یې نه لکه دا منافقان په تیرو کې پاتې شوي دي او پته ورته نشتي کله ګورئ سړی ځان ته سخت خوشحالي چې زه برابر یم او دې ګوره د الله په عذاب کې راګیري خو کم عقل دی پوهیږي پې نه بله فایده ذهب الله بنورهم الله بوت له رڼا د دوی رڼا یې یو ذکر کړه وترکهم فی ظلمات او پرېښو دوی په تیرو کې نو تیرې جمع راوړي ځکه چې د ګمراهۍ لارې ډېرې دي او د هدایت لارې یوه ده نو رڼا یوه ده تیرې ډېرې دي نو دا کومه رڼا چې الله تعالی درکړې د دې ډېر خیال ساته ځکه چې تیرې پې ډېرې دي ګورئ فتنې ډېرې دي ګناهونه ډېر دي د ګناه لارې ته رابلونکي ډېر دي خصوصا زموږ په یو زمانه کې نو دا رڼا د نه چېته ګډه وړه نه شي او داسې مجالسو کې کښېنه چې دا رڼا دې څه وکړي ترقي وکړي او ګډه وړه نه شي الله دې دا کم نور چې موږ ته رانصیب کړی دی الله دې زموږ نه نه ګډوډ کوي او الله دې ډېر کړي او الله دې زموږ د ایمانونو حفاظت وکړي صم بكم عمي دوی کان دی چاڑا گان دی لاند دی فهم لا يرجعون نو دوی نرا گرزی نرا گرزی دا تیرو نرانات یا نرا گرزی دا گمراهی نه هدایت او نرا گرزی دا کفر نه اسلام تا ولی کان دی چاڑا گاندی لاندری کاندی یعنی پگو گنو حق نوری چاڑا گاندی پگو پجبا حق نیشی ویلے او لاندری پستر گو حق نینی نو دا سڑے بسر و پشی حق تا بیادتویم دا گور اللہ دوی سر ظلم ندے کرے دا دوی چی چاڑا گان شوی دی او دوی چی لاندری او دوی چی گنگیان دی دا دا سد لاسا دا دوی دا کفر دا لاسا او ګور هغه څه ته الله واغستو چې په هغې باندې انسان ته هدایت میلاوي یعنې سترګه غوږ ژبه نو چې غوږ کار نه کوي اورېده لاړو ختم شو سترګې کار نه کوي لیده ختم شو ژبه کار نه کوي خبرې ختمې شوې ته هدایت قبلې به کوم طرف الله ته هغه څه واغستو که نه چې هغه معمولي څه نه دي ګورئ اوس یو سړی دی دا خو هغه مطلب دلته دا نه دی چې دې دې چاړی چې خبرې نشي کولی خو حق نشي ویلی که نه حق نشي اورېدی لیدی نشي موږ به پرې یو بل مثال ورکړو یو سړی دی بالکل ړوند دی هېڅ ورته نه ښکاري صحیح شو چاړی دی بالکل ژبه کار نه کوي او کوڼ دی هېڅ نه اوري ته دې څنګه پوه کې ما ته ووایه ځه زه تاسو له یو کس راولم چې هکې دا درې بیماریانې تاسو یې پوه کوئ نو چې د یو چا نه الله سترګې والي او غوږونه ترې والي
او جبتي والي دي بسره وبشي ده گمراهين هدايته او دي بسره وبشي ده تيرون رناتا او دي بسره وبشي ده كفر نه اسلام ته الله دي زمن دسترگو ده گونو ده جبي الله حفاظتك خا وسبحان الله اسي بلا فايده وگونه سودي او سترگي او جبا اشاره ده ديتا چوائي لگ او ردير او اين ردير وائي لگ نو ده جبا پا کانٹرول کے ساتي ده خير خبر كوا ده دين خبر خطوري ده خير دي كوي يا دنیاوي فايده پا کی كوي خو اسي ما ده لگيا كيگا لگه ده اوني مسلح تیشنی نہیں معلوم چی کم طرح پی راونیو او چی سٹھے ہی می راونیو اب پوخانی ریڈوانو کنا ریڈوانو ناگا چی بکن ناکل یونی ببکی دیسے خراب ہو چی لگا تب بنکڑے بدیو خواہی که بس کشار مشار بیام دیسے بیٹے مکن تکی شوروشو ستارو نمارو نبی و جنگی دو که برو بیسے شیر آونیو پا ہوا که وی شیر بشتاٹ شو یونی مسلی دامی ساری بیزائی گیاش نو تب ولدی مخت حدیثی گوری جی دیتا اس چاہیوی جیتا خبری کوا او که خبر کینو دا کوا دا گڑی وڈی راو را نو جب کانٹرول کے ساتا استعمال وڈی رسا وگونا اس طرح کی پا دی علم کی اس دکڑ پس کی پا وگونا و پستر گو دا پا که دیر استعمالی گی بیا جب رازی ورستا نو اس دکو دیر او چې کله دې زده کړو که نه نو بیا مناسب ځای کې بیانوه که هغه د دین خبره که هغه د دنیا خبره ښه دوی کې دا درې مسلې دي نو الله وي دوی حق ته نه راواپس کېږي او كصيب من السماء یا مثال د دوی په شان د ډیر باران دی د برنا او دا او چې الله ویلی دلته که نه دا د تنویع دپاره دی تنویع څنګه بعضو علما وایي د بعضو منافقانو حال د دې اولني مثال سره لګي بعضو یې دویم سره لګي دا فایده به نادیری څنګه منافقان په دوه قسمه دي یادې ساتئ هغه منافقان چې هغه سپا په کفر ولاړ دي سپا په کفر ولاړ دي او دویم هغه دي چې متردد دي تردد پکې دی څنګه یعنی ګډوډ دي دلته دي اسلام ته هم ګوري دغه اوري د پیغمبر خبرې اوري د الله خبرې اوري نو زړه ته خبره کوزي بل طرف ته بیا د خپل کفر ته راواپس شي نو د دوی دپاره دا دویم مثال دی د اوبو ده د اور دا مثال هغه منافقان چې هغه تردد کې نه دي دا اول نه هغوی په ګډه وډه روان دي صرف په خولې لږ ساعت ته ویلي چې موږ څه یو مسلمانان یو نور اخو هغوی ته تردد نشتي په خپل مذهب باندې مضبوط ولاړ دي خو بعض منافقان د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره به کېناستو پاسېدو چې هغوی د تردد ښکار شوي یاره داسې وکړو که داسې وکړو دا به یي که دغه به یي د دوی دپاره د دویم مثال دی او بعض علما دا وایي وایي نه د دواړه مثالونه د یو شان منافقانو دي نو دا او څه معنه ده او دې دپاره شو که په هغه نه یې پوه شوی نو راشه دا واوره چې په دې پوه شي خو زما خپل ځاني په دې دا اولنۍ خبره مې زړه ته ډېره پرېوځي ځکه چې منافقان وو دوه قسمه مدینه کې خالص منافقان چې هغوی ته منافقون خلص ویله کېږي خالص او دویم هغه دي چې هغه متردد و نو اوس د دوی مثال بیانوي مثال د دوی په شان د ډېر باران دی صیب په عربۍ کې ډېر باران ته وایي او د عربۍ دا ژبه دومره فصیحه ده که نه دومره چې تاسو به حیران شئ د یو یو شي په کې لس پنځه لس نمونه وي نو دا باران نه دی معمولي پرخه د دې ځان له نوم دی
تیز باران دغه ځان لنوم دي چې وریږي ودریږي وریږي ودریږي د دې ځان لنوم دي او بیا به سیدی سزا نو صیب پاربای کی تیز باران ته ډیر باران ته ویل کی مین السما السما پاسل کی بر طرف ته ویل کی ځکه اسمان ته السما ویل کی نو باران د بری نراغه فيه ظلمات چپاگی کی تیری دی ورعد و گرزاری و برق و بریخنائی باران دی تیز او سب کی دی تیری گرزاری بریخنائی يجعلون أصابعهم في آذانهم دویگ دی گوتی خپلی پا وگونو خپلو کی من الصوائق دا وجی دا تندرونونا معلوم شو جی تندر بکیم دی حذر الموت دا یری دا مرگ دا لاسا یری گی چیسی نا یہ تندر دا لاسا مرشو والله محیط بالکافرین او الله را گیرون که دی کافران لرا یکاد البرق یخطف ابصارهم نجدی د بریخنا چی و تختی نظرنا ددوی کلما اضاء لهم مشو فی هر کله چې رڼا وکړي دغه برېښنا دوی ته نو دوی روان شي په هغې کې وإذا أظلم عليهم قاموا او کله چې تیاره کې په دوی باندې نو ودرېږي دې لفظي ترجمه شو بیا به لازم واپس کېږي علم ته او تفسیر ته چې ته پوهېږي دې څه مطلب دی اسمان نه باران دا وحي دا قرآن دا لكي جي قرآن دا كم زي راغلي برين راغلي باران كي دير خير و بركت تي او ملز مكة في رجوان ديش نو قرآن كي خوتا پوس مكة وچي سمر بركتون دي او سمر خير بكي پروت تي و دا كي سر ملز رونا اگر رجوان ديش باران كي تيريم دي باران كي بريخنامي باران کی گڑزارم دے و تندرم دے نو پا قرآن کی دے جہاد مسلیم دی پا قرآن کی دکشم پا قرآن کی احکامات دی چی دا کار کوئی دا مکوئی حلال و حرام پا کی دی نو سنچی دے باران کی دا لگی ډیری سختیشتی خو فائدہ ډیره ده نو دغه شان قرآن کیشتی احکامات چې هغه انسان پابند کوي او دنیا خو د مؤمن د پاره دی جیل دنیا زموږ د پاره څه دی جیل دی ځکه چې موږ پابند یو د الله د شریعت دا منافقان الله وی وی ګوتې ږدي په غوږونو خپلو کې یریږي د تندر نه چا سې نه مړم کې دې څه مطلب دی یریږي د دې نه چې داسې نه الله ربالعزت زموږ حقیقت راښکاره کړي دا هغه تندرونه دي ځکه هلته خو دوی ته پته ده چې موږ منافقان یو که بل چا ته پته ده او که نه خو دې منافق ته خو په خپله پته چې زه منافق یم که نه نو دی یریږي هلته دی وایي دین سخت دی او د جهاد خبره چې واوري بیا خو پې سم مرګ راشي لکه قرآن کې به دا خبره بل ځای کې راشي نو دوی دې ته تیار نه دي یکاد البرق یخطف ابصارهم نږدې د برېښنا چې وتښتي نظرونه د دوی یعنی د قرآن کې الله داسې رڼا اچولی ده که نه چې نږدې د دوی نظرونه وتښتي معنه ده چې نږدې ده چې دوی اسلام قبول کړي یعنی کله ناکله ورته دا هر څه داسې صفا ښکاره شي که نه چې ته به وایې چې دغه دې اسلام یې قبول کړو خو بیا خبیث شاته شي یا بعض علماو ناشنا خبر ذکر کړی دا وی مطلب د دې دا دی چې نږدې ده چې قرآن د منافقانو نه پرده اوچته کړي
دا مطلب دی چې نږدې ده چې د رڼا د دوی نظرونه وتښتئ، یعنی نږدې ده چې د قرآن د مضبوط مضبوط آیتونه او د وحي د ښایسته کلام د الله اوچته کې پرده د چا نه منافقانو. او دوی به هر وخت یریدو، ځکه یې د غوږونو کې د ګوتې الله ذکر کړي دي. رابشي سورة المنافقون كي يحسبون كل صيحة عليهم هر چغ دوی د خپل ځان په باره کې شماري الله وي. ولي منافقت پکې دی، یعنی یریږي چې بس دغه دی زموږ نه پرده اوچته شوه او دغه دی زموږ نه پرده اوچته شوه. نو هر وخت د منافق سړي د ژوند ټول د سي د یری ژوند دی، که اعتقادي منافق دی او که هغه عملي منافق دی. عملي منافق دی چې مسلمان یو منافق دی دیم ګوره ژوند ټول د یری چې پلانې او پلانې مخامخ نه شي او داسې نه پلانې مې مخې لرا نه شي او داسې نه پلانې دسې ونه وي پلانې هغه ته ټلیفون ونه کړي، ځکه چې د دومره جاخۍ لړلي دي او دومره منافقت یې کړی دی چې دی نه غواړي چې دا خلک یو بل سره مخامخ شي یو بل سره خبرې اترې وکړي. هلته د کې مرض دی. الله وایي کلما اضاء لهم مشوا فيه، کله چې دوی ته رڼا شي روان شي پکې او چې تیاره شي ودرېږي. رڼا نه مراد دلته دا دی چې کله دوی ته په اسلام کې نږدې فائدې میلاویږي، نږدې نو بیا پکې روان شي. لکه مال غنیمت دی، اوس ګوره کله چې رسول الله سلم حدیبیې ته تو منافقان ورسره تلي نه دي تلي. ولې؟ ځکه چې ځای لري و قریشو سره خبره ده، دوی نه دي تلي. او چې کله خیبر ته تو بیا ورسره دوی تلو خو پرېښودی نه دي. سیرت چې تاسو اورېدی نو به تاسو ټولو صحیح جواب راکولی. بیا دوی تلو ولې؟ ځکه چې فایده نږدې وه او دوی به نه ورک به و، خو چې کله به آواز وشي چې مال لاغلی دی نو بیا به ټولو د رسول الله سلم په مجلس کې ډډې وهلې. چا به ذکر او چا به تلاوت او چا به د جهاد مسلې دا به بیانول. ولې؟ ځکه چې رڼا به ورته ښکاره شوه. رڼا خو دین کې ټوله رڼا ده، خو وقتی طور نږدې چې کومه فایده به ورته ښکاره شوه نو بیا به دوی په دې رڼا کې روان شو او چې تیاره به شوه بیا به ودرېدو. لکه قرآن په بل ځای کې الله دا خبره ذکر کړې ده، ومن الناس من يعبد الله على حرف، بعض خلک د الله بندگی په یو لالچ باندې کوي، که خیر ورته ورسي الله وایي یو زړه مطمئني او که امتحان پرې راشي یا سخت پرې راشي یو دین هم پرېږدي، الله هم پرېږدي او قرآن هم پرېږدي پیغمبر هم پرېږدي. خسر الدنيا والاخره، الله وایي دنیا هم تباه شي او آخرت هم تباه شي. د منافقانو دا حال دا اوس هغه دي، هغه متردد ده كم زينة ده فايدة روته چه متردد دي. بارك الله فيه، نن خشوه نن تكرشوه. كل ما أضاء لهم مشو فيه چه رنا وتر رخكاري شي روان شي بكي بيا ودري دي، يعني كلنا كلا دي سي متاثر شي، كلنا كلا متاثر شي خوصا وقت پوري بيا روا پشي تيروتا. هر چه اغا ولني مثال والا منافقان دي نو هغوی خو سراسر په کفر کې پراته دي. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وابصارهم، او که چیرې د الله اراده شوې وی نو بولې به وی غوږونه د دوی او سترګې د دوی. الله دې سم کولای شو چې بالکل د دوی نه د سترګې او د غوږونه دی چې بالکل اغستی وی، خو الله دې سم کوي. ولې؟ ځکه چې الله حجت قایمی په دې مخلوق باندې، غوږونه یې ولې هم ورکړي دي، سترګې یې هم ورکړي دي. ولې؟ نو زه خو هم دا یم چې حجت څنګه قایمی، چې هر څه ایني او اوري. قیامت په ورځ بیا دا ونه وایي چې یا الله زما خو غوږونو کار نه کو، زما سترګو کار نه کو، زما زړه کار نه کو. نه، خو نور الله وایي چې ګوره ما ولې دا سزا ورکولی شوه چې ما د دوی د غوږونو طاقت او د سترګو طاقت او د هر څه مې ولا ختم کړی وی. خو الله طریقه دا نه ده، الله انسان ته په ډېرو طریقو سره دا حق او دا دین راښکاره کوي چې قیامت په ورځ دی بیا څه بانه جوړه نه کړي. ان الله علی کل شیء قدیر، یقینا الله په هر شي باندې قدرت لرونکی دی. دلته ګوره دا فایده یاده کوي چې هر وخت د الله نه دا سوال کوي
چې الله زما د غوږونه زما د سترګې زما د ژبه د دې نه یا الله ما له فایده راکړه د مرګه پورې. همیشه دا سوال کوم ځکه چې غوږونه او سترګې او ژبه دا هغه اندامونه دي چې د چا سره نه وي د هغه نه تپوس وکړي چې دا څومره محسوسیږي هغه ته. نو همیشه دا سوال کوي او ځکه تاسو دعا کې اورېدلي مې ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا يا الله من لا فايدراكا زمون دا غوغونونا زمون دا سترغونا ما الله رب العزت زمون دا غوغونا زمون سترغي زمون جبي زمون دا بدنونا زمون دا بچي زمون بيبياني زمون خبلوان طول دا الله رب العزت روغ لري والله دي هر سنة من لا فايدراكي چه خونتي والو دا مرغة بوري که چې دا د الله اوچت نعمتونه دي او چې دا الله د چا نه والي نو نیمګړی شي او سم نیمګړی شي. نو په دې به اکتفا وکړو. دوه مثالونه بیان شو، یو د اور بل د اوبو. د اور مثال د چا دپاره؟ خالص منافقان دي، کافران ټکې مه وایو، منافقان. او دویم مثال د اوبو متردد منافق دپاره چې هغه اوړي راوړي شکي دی په یو ځای باندې مضبوط نه دی ولا. اوس د دې نه بعد به انشاءالله سبا چې کله موږ شروع کړو د یوویشتم آیت نه، نو په هغې کې به بیا عامو خلکو ته دعوت کیږي د توحید طرف ته، د قرآن طرف ته، او د رسول الله سلم د نبوت طرف ته، عامو خلکو ته. دې ځای پورې تقسیم وشو د خلکو چې یا خو خلک یا خو به خالص مؤمنی یا به خالص کافری یا به منافقی. نا خالص منافقنا يا بمنافقي بيا بمنافقانو كده ندودي يا بخالص يا بمتردد. وشوي بارك الله فيكم. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.